قوم د حضرت مفتی محمود رحمت الله علیه د برکت چې دا نن مونږ او تاسو په دې ملک کې خپل سیاسي حجم اینو او د ملک په دې ریاستي نظام کې خپل حیثیت اینو دا د مفتی محمود رحمت الله علیه د 1956 چې په ملتان کې کوم علما کنونشن وکړو او د پاکستان د طول عرض نه پکې علما راغونډ کړل هغه وخت کې او د جمعیت علما اسلام د هغې د تشکیل نو فیصله وکړله او مولانا احمد علی لاهوري رحمت الله علیه د هغې صدر کو او بیا د هغې نه وروسته مسلسل د هغې هغه جهد مسلسل و چې تر نن وخته پورې الحمدلله په پاکستان کې زمونږ او ستاسو وجود شته دی، زمونږ او ستاسو سیاسي حجم شته دی، کم از کم سیاسي خلق جمعیت علما هغه د دې وطن یو مقتدر سیاسي قوت منی او ګڼي. ډېرې خبرې کول غواړي خو د جمعیت علما د وجې نه نشي کولی، ډېرې خبرې د هغې اقدام شروع کې خو د جمعیت علما د وجې نه پسپاشي. الحمدلله دا نن کو مونږ او تاسو په دې ملک کې څه هم مذهبي باغ و بهار اینو دا د هغې مفتی محمود رحمت الله علیه کردار دی. انشاء الله العزیز د هغې په سیاسي کارکردګو کارنامو باندې به چرته یو موقع باندې په تفصیل سره انشاء الله العزیز بحث کوو. دا نن مونږ او تاسو چې د دې ځای نه ځو دا پیغام به د ځان سره وړو. مشرانو حکم کړی دی چې دا مفتی محمود کانفرنس تاسو د را روان الیکشن دپاره د خپل کمپین آغاز وګرځوئ، د خپلو اکابرو، د خپلو مشرانو، د خپلو بزرګانو کرهای نمایا هغه نوي نسل ته وښیئ دې خوارانو په ذهنونو کې چې کومې دوه کرښې کینولي دي چې د ملک د دې ټولو خرابو ذمهدار فلانکی دی او مسیحا ورله فلانکی دی، د دغې دوه کرښو ښودلو په ځای باندې ورته تاسو متبادل خپل سوچ، خپل فکر، خپل نظریه، د دې علماو کارنامې، د دې علماو قربانیانې دا ورته وښیئ. او بیا هغوی دا حکم کړی دی چې کم از کم د یو ویلج کونسل نه به تاسو 50 کسان په دغې کانفرنس کې دا به شریکوئ. هغې دپاره تاسو نن چې د دې ځای نه لاړ شئ نو ډېرې ورځې نه درې څلور ورځې کې دننه د خپل ویلج کونسل د خپل تنظیم اجلاس را وغواړئ. ستاسو سره ویلج کونسل کې کو د یونین کونسل یا د تحصیل یا د ضلع مشر دی، هغه له پکې دعوت ورکئ، د مشرۍ په ځای یې کینوئ او د هغه په موجودګۍ کې تاسو د خپل ویلج کونسل په دې حواله باندې میټینګ وکئ. او چې څومره هم جنرل ورکرز دي د جمعیت علما اسلام ذمه دار نه، عام ورکران دي، د هغې ټولو یو لیست جوړ کئ او د هغې نه ابتدایي طور 1500 روپۍ د خپل ځان سره د کرایې په طور باندې چې کوم دی نو وصولي وکئ. او 50 کسان دا تر 14 اکتوبر پورې لا وخت کافی دا شته دی، دا تاسو د ځان سره د اوس نه تیار کئ. نو ګوره چې کله تاسو کم از کم 50 کسان د خپل ویلج کونسل نه د ځان سره راوباسئ نو په دې خپل کلی کې د اول د خپل حریف ته او خپل مخالف ته پیغام ورکو چې ورک نه یمه، شته یمه، ختم نه یمه، موجود یمه، کمزوری نه یمه، تکړه یمه، د تیر نه مړاوی نه یمه، د تیر وخت نه هم زیات تازه یمه او ښه په تکړه والی به در سره په را روان وخت کې په پولینګ سټیشن باندې مقابله کوم انشاء الله العزیز. نو مونږ او تاسو به د دې ځای نه د ځان سره دا پیغام وړو. د تحصیل د مجلس عاملې د امیر او د جنرال سیکرټري صاحب په خدمت کې دا گزارش دی چې یو شیډول داسې جوړ کړي چې د دې ټولو ویلج کونسلو د هغې چې کومه اجلاسات کیږي نو چې کم از کم د تحصیل یو مشر د کابینې دا پکې موجود وي چې د هغه په نگرانۍ کې وي او هغه بیا سوشل میډیا له ورکوئ او په سوشل میډیا باندې بیا هغې سره تحریر لیکئ چې زمونږ د مشرانو د اکابرینو د بزرګانو د هغې دا کارهای نمایا دي او هغې ته د خراج عقیدت پیش کولو دپاره به زمونږ دومره ملګري د فلانکي کلي نه دا به انشاءالله دغې کانفرنس ته پاره ځي. دې سره به یو ماحول